Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, assalamu alaikum. The election 2024 the update program sara zaim asaso korba lehazali. Aw zaim Zahid Mirokhel. The intikhabato da nataijo mukammal kedo pore ba yani yawazi da intikhabato da uras pore na mung ba da intikhabato har alakh bandi khap tafsil sara khabar atre kho صرف انتخابات به نوی زمنګ په پروګرام کې منګ په پروګرام کې بعد امن امان په صورتحال باندې هم خبرې کیږي معیشت باندې با هم خبرې کیږي په نور موضوعاتو باندې با هم خبرې کیږي خو د نخ منز چې نورمالي زمنګ دا پروګرام دی د هغه په ځای باندې با نن او تقریبا د انتخاباتو د نتایجو پورې دا پروګرام د الیکشن اپډیټ په نوم باندې وی منګ په دې باندې د انتخاباتو هر اړخ باندې په تفصیل سره خبرې کوو لومبه پړاو دا اتو نوال تر نه وجو پر شوی دا دویم پړاو دی او جسمره وخت تیریږي زمنګ به دا وګو نه دا اتو پوری او بل پړاو هم شروع کی چې پاګی کو خپ تفصیل سره په دې انتخابی صورتحال باندې غور کی په دې پروګرام کې موږ ملمان راولو انتخابی امیدواران راولو انتخابی تجزیه نگار راولو او ستاسو مخې ته وای کی نو خبرې به دا غوې نه کوو ته پوښتنه به دا غوې نه کوو په سیاسي منشورونو باندې به خبرې کوو په انتخابي حلقو باندې به خبرې کوو دا بنیادي دور باندې زمونږ نن موضوع ده او نن هم زید صاحب موضوعات دومره ډیر دي نن چې ښه په تفصیل سره په هغې باندې په انتخابي خبرې کې شو ټول نه غټه موضوع د پاکستان تحریک انصاف بیټ اغستل دي زما په خیال په دې خبره موږ ټول خلک خبرو چې یاره پاکستان تحریک انصاف نه بیٹ اغستل شوی دا خبر ډیر زوړ شوی دی په دې دوه ورځو کې دا په میډیا او سوشل میډیا دومره ولګېد دومره ولګېد چې د هغې نه پس د دې هغه دغه ختم شو یعنی د هفتې په ماسخوتن باندې تاسو ته پته زید صاحب دا فیصله تقریبا په یولس نیمې بجې باندې شوې وه او بیا د هغې نه پس د اتوار ورځ هم ټوله تېره شوه نن د پیر ورځ هم ټوله تېره شوه د دې وجې نه د دې فیصلې اثرات پاکستان تحریک انصاف باندې بسنګ راځي پاکستان تحریک انصاف لومبه خدای نن فیصله وکړه اعلان خودی په غوړزم کړي خونه نه باقاعده دغه لپاره نوې ډرافت تیارول شروع کړو وغه داده چې پاکستان تحریک انصاف با د سپریم کورټ د فیصله خلاف نظر سانه ته ځي د ویل چې د سپریم کورټ دا فیصله چې موږ نه بیلټ اغسته شوی دی په دې باندې موږ نظر سانه ته ځو دا لومبه دویم چې کوم سیزو شزای سیم دغه سره داده چې پاکستان تحریک انصاف په سپریم کورټ کې درخواست جمع کړو او په هغه درخواست کې دوی ویلو انګریزي کې اٹکې لیول پلینګ فیلډ یعنی موږ ته د لوبي برابر موقع نه ملاويږي موږ خپل اسونه موږ له تړلې شي ویډیو موږ انتخاباتو ته کوشش کوي زمونږ خلک گرفتاریږي زمونږ خلک نیولې کیږي زمونږ خلکو په کورونو چاپی والے کی د دې وجې نه دغه موږ ته د موقع راکړي یو قانون نافذ کوونکی ادارې دې خبرې پابند شي چې پاکستان تحریک انصاف کارکنان ورکران امیدواران دانه تنګي دغه درخواست نن پاکستان تحریک انصاف واپس واغس او پروګرام شروع به هم موږ د دې نه کوو ټول نخکلې نن د سپریم کورټ دا پروسیډینګ نن د پاکستان تحریک انصاف وکیل لطیف کوسا صاحب لاړلې او هغه سپریم کورټ کې وویل چې موږ د خپل درخواست واپس الو نغیو تیل ولی نغیو تیل دا سی چل چې مونږ راغلی چې مونږ لا د لیول پلینګ فیلډ د پاره تاسو سپیس راکې نغیو تل تاسو خو مونږ نه خواغست هغه فیلډ برانه واغست اوس لوب مونږ کوم ځکی وکړو خو هغه ویل چې پاکستان تحریک انصاف بعد هغه باوجود په آزاد حیثیت سره امیدواران کوزي ګوره له هسه تاسو خبره صحیح ده چې فیصله خو زړه شو خو ګوره خبره ده چې همدا یو فیصله ده سیدا چې د عدالتی تاریخ کې د پاکستان ته تاریخ کې ودای او فیصله او فیصله بیگا چې کوم شو بلش په دا به یادول کیږي بالکل یادول کیږي او د دې یو من پی رخ چې کوم نه هغه به خلک یادای د جمهوریت په اړه مثبت د کی سم نو ٹھیک دا غو جدا چې ټولو خلکو پروسیډینګو کتلار سه او کتل ګورا ته یو جماعت کم دې که هر یو جماعت کې مسلم لیگ نون سره په 2018 کې دا کېدل نو مونږ خو دې پروګرام کې نو خو مونږ چې لیکل نو ته خو تاسو خو پروګرام کې خو زه خو پروګرام کې نو خو ما لیکلی و بار بار مو لیکل او چې یاره ظلم نه ظلم نه ظلم نه ٹھیک شو هغه وخت هم غلطو مونږ ویل چېرې څوک به راشي که نه ګوره د الله تعالی چې وایي درګذر کوئ درګذر کوئ په دې د دې فیصلې نه پس ما ډېر سوچ وکړو چې دا بار بار ولې وایي چې درګذر کوئ درګذر کوئ دا د مخکې تلو لپاره یو ډېره ښه لاري
چې یو سړی یو خبره معاف کړي نو بس کیسه ختم شي ګنې ادروایز بدل تر بدل بدر تر بدل نمبر یک خبره دا ده چې ګوره جسټس بندیال صاحب او دغه نمخ کې چې جسټس کوسا صاحب اور سمر گلزار صاحب چې کوم د دې ټولو په وختو کې د عیسا صاحب په وخت باندې باغه باندې پابندي لګېدلې و چې تاسو به د عمران خان صاحب کیس نه اوري د هغې غټه وجه دا وه چې چونکې هغه یو وزیر اعظم و او د هغه په سفارشاتو باندې صدر صاحب ته د هغې خلاف یو ریفرنس تللی و نو الرډي هغه یو فریق شو جج صاحب پخپل یو فریق و په کار دا وه چې هغه مثال په طور باندې دینه اوتی وی خو زه چلو پاتې شو بیا موږ وکتل پروسیډنګ ټولو خلکو وکتل لحاظ صاحب ما وکتل تاسو وکتل په ټوکلو ټوکلو کې ټیک شو خو پیسونو کې ملاویږي لحاظ صاحب ما ته داسې ښکاره شو آخرې پورې زما دا یقین و چې یاره ټیک تا پی ټی آی انتخابات هم غلط کړي دي د 81 کسانو د هغې سره کاغذونه هم نشته دی ټول بلا انتخاب بلا مقابله منتخب شو هر څه وشو لحاظ صاحب ټیک ده همدا سیم کیس چې کوم دی دا په جون کې مسلم لیگ نون هم کړی دی همدغه کسان ته ټول نومونه یوړل وایي موږ مقابلې ته څوک نه دي ولاړو ټول بلا مقابله منتخب شو هغې زه تاسو ته خبر وکړم لږ به تاسو نه وایم هغه وخت خبر رایت کړ جون 2023 پاری کې الیکشن کمیشنر ته ویل چې الیکشن نشي کولای د الیکشن نو مسر ډرامه وکي خو وکي دا دا اوم دا خبره چیف الیکشن کمیشنر هغه ته اورډر وو چې هر کله الیکشن نشي کولای الیکشن په نو مسر ډرامه وکي خو سو وکي ګوره پرون فایز عیسی صاحب هم ویل هغه ته چې تاسو په پټه باندې د الیکشن کړو نو په پټه وکو کنه تاسو ویل وي چې تاسو په پټه کړو وسو بم نه خبره ولې ٹھیک شو نو هغه په پټه وکو سو کوم خبر نه کوم بل خبره دا ولې حساب چې ستا عین چې کم دې د باره کې خاموش ته ٹھیک ته تاسو وایې کنه چیرې دې کې د الیکشن د پاره د څه خبره نه ده شوی چې الیکشن مکیږي یا بس څنګه بکیږي څنګه باندې کیږي طریقہ کار د ټولو پاټو خپل یو منشور دی د غی خپل یو طریقہ کار دی پغه طریقہ کار باندې الیکشن کوي موږ دا نه وایو پی ټی آی خه خبره ده بس عدالت وکړه څه چلو ټیک ته دغه نه بیٹ واغسته ټیک ته لحاظ سے مسلم لیگ نون سراغه ونه شو پیپل پارٹی سراغه سونو شو دغه انتخابات هم دغه شان شو بل خبره ده مزه خبره چې په 2019 کې د ان پی انتخابات شوی دي دغه خپل عمر سیده څلور کال دی دوه او دغه په دې شاته شوی مئی کې 13 مئی کې دغه سلور کال برابر شوی دی اوکې ٹھیک ده الیکشن کمیشن اف پاکستان او ته وایي چې چونکه ستا 15 کال نه دی برابر شوی نو خیر دې تر روانه مئی کې چې کم د انتخابات وکا زما دا خیال دا دی دی ته دا کو خو زما دې وضاحت درکو دا سه مون نه دا څنګه پښ پښ کړی وای خو زما خپل خیال ته دا سه بوشي چې عدالت بده وي چې مثال په تور باندې الیکشن کمیشن او پاکستان ته هدایت ورکړي چې ګوره تاسو دا سه کارو کوي چې دا پارٹی چې دا تاسو نور کله چې څنګه جرمانه کړی نور پارٹی نه دا جرمانه کوي دله یو ټایم ورکه چونکه دیتا مسله د خراب او د غنوانو دومره ګورم مثال په تور کوي وړه پارٹی له حساب کده د شیخ رشید نه انتخابي نشان واغسته لشم د جمهوریت د پاره خنه د چغه आवाज کسته دا تاسو ته پته د خیبر پختونخوا کې ګوره تاسو ته پته چې ټو نغټه پارٹی هو ته موږ زکه ویل شو چې 115 نشستونو له غو امیدوارانو درولې دي ٹھیک شو پوره 115 نشستونو له صبحی ٹھیک ده او بل یو پارٹی منشته چې 115 لس کسانو 45 قومي ده 45 قومي درولې ان پی 33 او په دې دوانو باندې زما اتفاق ده چې په دې کې ډیر داسې حلقې دي چې هغه کې د پاکستان تحریک انصاف دو دو درې درې بلکې چې ما یې 32 قتل و د پاکستان تحریک انصاف امیدواران په ان 32 باندې والا ګوره نو چې دومره غټ دغه ته تخکاری بیا ټي وی ګان دا خبره کوي سروې کم دی کم ګیلب سروې راغلی یار سروې چې ټوله راغلی هغه کې بیا دا خبره ټوله راغلی نو بیا دې کې دا خبره ده له حساب چې زما په خیال باندې ګوره کدا لا اپ نیسیسټی ټیک د ختم شوه د نظرې ضرورت خو دی وخت کې د نظرې ضرورت یو ډیر غټ ضرورت ولې حاسب دا غي وجه سوا دا غي وجه دا و چې په دې باندې ستا شاته ټول انتخابات چې کوم دی هغه په دې باندې انحصار کی ٹھیک ده ستا ته وسنګ دا وې چې را او بل عزت اوس ته خبرو کوم له حاسب په دې ملک تاسو تم پته د مونږ تم پته چې یو انتخابات هم چې دی غسې نه دی شوی ٹھیک ده شوی دی نه دی شوی ٹھیک شو آیا سوکرا پاسې دلی دی اوس پورې ویلی چې د انتخابات صحیح نه شوی دا نل انوایټ شو ختم شو نه دی ختم شو بل دا خبره کوم له حساب چې زما یو بل وړو کې غونډه کې سوال هم نه پی ټی آی پروند دا داوا کول چې زم 8 لک ممبران دي دلته دا پټای ٹھیک دا له حساب به زه یو دا سو تاسو کوم چې په اتو لک ممبرانو کې صرف 14 کسان را پاسي وغه وي ماته د الیکشن قابل قبول نه دی او هغه الیکشن ته 14 کسانو په خلوبانه دا اتو لک خلکو ممبرانو هغه الیکشن یا شوی یا نه دی شوی ٹھیک دا
ځانته یو سوال له خو تا غا الیکشن نل انوایټ کې شو چې دا بس ختم شو دا الیکشن شوه نه دی او دا بالکل هغه ته وی چې را مورانو غړې کې مونږ کړه هغه له حساب تاسو تم پته او مونږ تم پته و چې کوم صورتحال له په دغه پټه په 2018 کې په بل پټه باندې او په 2013 کې دا حل صورتحال په ان پی باندې ټیک شو په 2008 کې او 2007 کې دا صورتحال په پیپل پټه باندې زمونږ د امید له حساب چې عدالت به فایزی صاحب به یوه فیصله وکړي چې د ملک په مخه طرف تلاړ شي او دا ټول مسلې چې دي دا به حل شي خو ښکارا د څه شو له حساب لګه ګستاخی ما په الله مونږ دې په دغه کې نه راولي توهین عدالت ټیک ده زه لکه دغه په ذات مونږ صدقه نشته اعتراض نه کوو فیصله د څه ولې حساب زه لکه چې دغه کمزورې فیصله ولې حساب دوه سيزونه رالل د مقبولیت او دغه ګیلپ سروې ده دا بل ورځ راغلی ده زما په خل ورځ دوه شوې دي صرف دوی وایي چې په خبره پښتونخوا کې پاکستان تحریک انصاف 45% مقبوله ده ټیک ده جی وای 15% ده دا ګیلپ وایي ګیلپ وایي ښه ټیک شو دوی وایي چې مسلم لیگ نوم چې کوم دی دا 9% ده عوامي نیشنل پارټي 7% ده پاکستان پیپل پارټي 7% ده دا چې دې کوم خلکو نه سروې کړي هغه خلکو ډیټا دا ډیټا دا ټول آباد نه ده نه ټول نه ده جماعت اسلامي 3% ده پر خټک کا کاوال پارټي چې کوم ده 2% ده ټیک شو باقي دوی وی چې انډیپندنت کینډیډیټ چې کوم دي دا 4% دي دا غي ډېر ضرورت الیکشن کې له خاص دې الیکشن کې خاص کر 3% خلق اور رائے نه دا ور کړی 2% خلکو ویلی چې منګاړو ووټ نه چو سفیدې نشته 3% خلکو ویلی چې زس نه شم ویلی دا اوورال سروے دا او دا ګیلپ سروے دا په هغه باندې ما ځکه تاسو ویل چې دا نه تاسو اندازو لګولې حساب چې پارټیانی چې دي دغی مقبولیت چې دی غټه غټه پارټیانی ملکی پارټی جماعت اسلامي دغی مقبولیت وي چې 3% ته آزاد چې دي دا 4% ته آزاد هلکه تاسو تم پته ده لحاظ چې دلته آزاد چې دي هغه په اسمبلی کې ډیر کم تعداد سره او دغه دی خود د نور پټو بیم چې وګور جماعت اسلامي له په 2018 کې یو پی ار غلو او آزاد سره راغلی بالکل نو به هم دغه نه سلور چند سی وو اوس لکه راشمه وختي خبره دا سوکړه د عوامي نشل پر دوه اړخونه دی یو د قاضي فایزي صاحب په کیس باندې خبره کول دی او بل په دغه باندې کول دی دوه سيزونه اړومبه بزو د عوامي نشل پټای د دې فیصلې تراشم د عوامي نیشنل پارټۍ د پارټۍ آئین یعنی د ان پی پارټۍ آئین وای چې هر سلور کال پس به مونږ انتخابات کو بالکل دا ټیک شو او عوامي نیشنل پارټۍ او جماعت اسلامي په پاکستان کې د دوه پارټۍ دي چې دې په تواتر سره دا پرکټس کړي ا الیکشن کوي خو بدغه او ته ویلې شي خو الیکشن کی د جی وای د درې پټو کیږي ټیک شو د دوی ریګولر د پروسس د دوی تیری د نورو پټو صرف صدر مقرر کیږي صدر مقرر کیږي او دوی خودی ریګولر د دوی انتخابات کیږي ټیک شو او ان پی په دغه جمعتونو کې دا چې هغه د هر انتخاباتو د پر نوې ممبرشپ کوي بالکل دا د هغه د پټو او اکثر د هغه کابینه کې خلک هم بدلیږي ټیک شو دا د هغه د پټو دغه ده هغه په 2019 کې انتخابات کړی دي نو د سلورو کالو لپاره دا انتخابات دا شو په مئی 2023 کې د دې انتخاباتو وخت ختم شو بله اوس واره او دوی فیصله وکړه چې نوی انتخابات ته ځو خو تا ته په پته وا په دې نوې دې ورځو کې دا لنجراله چې انتخابات کیږي کنه کیږي کیږي کنه کیږي تا به کتلی یډمبه 14 اپریل زید سپ تاسو ته په سپریم کورټ ټایم ورکړل چې په دې انتخاباتو کې بالکل په خبر پخت او مې نشل پارټي صفه خبر دا ټول سټیکس په دلته دي په بلوچستان او په کراچي کې سلګ ډیر دي بالکل نور دا غي 90% خو خیر تنظیمونه ټول ملک شته ملک دي زړه دې نه کار ته کوو تنظیم شته دا غي باوجود مېن د دوی پارټي چې کوم راغره پښتونخوا ده د دې وجه نه دوی د پارټۍ د اساس انتخاباتو ځانډول ټیک شو پاره کې نن کیږي سبا کیږي نن کیږي سبا کیږي کله اپریل جولای کله دا کله دا انتخابات کی اخر دوی په څه کال په نومبر کې دا صوبایي عملی اجلاس وشو او پاره کې فیصله وشو چې انتخابات کیږي کنه کیږي اسه پته نه لګي مونږ دغه ته خوځيګو خپل پارټي تنظیم نه وکړو او ان پی او لګیدل په ټول صوبا یا په ملک کې چرته چې دغه حلقې وي
هغوی هلته په خپلو علاقو کې باقاعده د یونین کونسل او ویلیج کونسل سټرکچرنګ وکړه او د هغه ځای صدران او چې کوم دغو دا مقرر شو ایشو دا وشوله چې په دې دوران کې شی پوخ شو چې انتخابات کیږي په هغه کې فرورۍ کې نو دوی ویللی چې د تنظیم به هولډ کړو او د هولډ کېدو نه وجې نه پس به چې کوم دی مونږ بې انتخاباتو ته ځو نو دوی هغه انتخابات چې کوم دی په هغې کې هغه سیز راغلی دوی هم انتخاباتو ته راغلی اوس خبره داستا راغله چې ان پېښو څلور کاله وایي د الیکشن اکټ 2017 وایي چې یو جومات ته د 15 کالو دننه انتخابات پکار دي هغه که ته څلور کاله پس کوې که درې کاله پس خو په 15 کالو کې به یو پېره خامخا کې بلکل 15 کالو کې به کوې درې کاله کې یا 15 کاله نه نه په 15 کالو نه به کم چیز نه ستا خوښه ده که ته کال کې د پرسلب په شان ته دوه کاله پس خو په 15 کالو کې کم از کم یو کار یو پېره شرط دی نو دوی دغه د 15 کالو شرط چې کوم دی زهید صاحب هغه په اپریل 2024 کې پوره کېږي زه لږ وایم زه صرف تاسو ته وایم د دې وجه نه د این پی کیس جدا دی خو این پی چونکې الیکشن کمیشن ته درخواست ورکړی وو چې مونږ خپل انتخابات کوو او بیا هغه انتخابات ونه کړل نو الیکشن کمیشن په هغې باندې دوی 20,000 روپۍ جرمانه کړه اوس دا د این پی کیس جدا دی زه ځکه درته اوس وایم زهید صاحب تاسو ته خپله پته ده کورټ دې هم کور کړی دی وکیلانو سره هم زمانه زیات ناستې دوه قسمه قتلی زهید صاحب یو قتل قتلی په موقع کې ته موجود یو بس په لاس صدر الله ودی وکا دا بغیر را دی بالکل تاسو تخپل په تر په عدالت کې د دې سزا جدا ده یو دار چې ته مخکې نه تمانچه را وړې و په تا کې ناس وي سړی دی ویشته قصد نه مدن نو ځای چې دا غي سزا ډیره ده ځکه چې هغه بیرا ده دی وخت دا چې چې کوم سیزو د این پی کیس جوړه زړه د پاکستان تحریک انصاف کیس ته غن کوم نه خو صرف د این پی د کیس حواله مې درکړا زو د این پی د کیس حواله چې مې درکړه ادا ده زو ورګه زې زو راځم د مینه پس او هم په دې سپریم کورټ په دې فیصله باندې ما خبرې کوي چې دوی نور سس آپشن خپلولای شي راځي د وړې شاندې روست ویلکم بیک ټو د شو زید صاحب د این پی خبر خوښ شوه یو بله خبره ده د سپریم کورټ د دې فیصلې تاسو مطیع الله جان کتلی دی دغه پرون یو کالم لیکلی ډېر ښکلی هغه رایټ اپ کړی دی که نه یي زه خلکو ته وایم چې وګورئ ډېر ښکلی دغه کړی حالانکه زه ذاتي طور باندې د مطیع الله جان د ډېرو فیصلو څخه اختلف خو دغه د صحافتي دغه سره زه مچر یم هغه همیشه د مین آف رایټس تاسو ته پته دی مدیر جان په خپل لغه کې لیکي چې افتخار چودري د خپل وخت مقبول ترین چیف جسټس پاپولیسټ وو خلکو به د هغه تاسو ته خپله پتر ډېرې مقبولې فیصلې به د هغه دغه وو زمونږ د فیصلو حوالې سره مقبول نه نور مقبول خو نور مقبول وو دغه رنګه فایزي صاحب هم د راتلو نه مخکې مقبول وو نور تاسو ته پته چیف جسټس هم راغلي خو دا دومره تم او دغه نو سمره چې دد ګوره له هسه بس مسله دا شو چې زمونږ په دې ملک یو سیستم خ دام دی ګوره چې کله یو سړی مثال په تور باندې لکه مثال په تور باندې کمزوري ډیر په کمزوري وکټ باندې مظلومي نو زمونږ ډیر خلک شته ډیر طبقات چې کم دي صحافیان دي کوم دا سره ودریږي فایزي صاحب دا غي نه مخکې مونږ غو فیصله کې دا سره فیصله اورېدلې و تاسو ته پته ده کم چې غو کیس راغلی و دغه والا ادروایز دا سه فیصلې نه وي چې غنی غي په ملک باندې غټ اثرات مرتب کول دا لیکلي چې افتخار چودري چې په خپل کم وخت کې نو دا غه د پاره ډوګر صاحب قرباني ورکړې و تاسو ته پته ده ډوګر صاحب استعفا ورکړې و افتخار چودری په خپل وخت افتخار چودری په خپل وخت افتخار چودری په خپل وخت د پرویز مشرف خلاف وو خو هغه د کیانی خلاف نه و بې د جنرال کیانی د دې وجه نه د هغه په وخت کې جنرال کیانی ښه مضبوط شوی او په هغه وخت کې هغه پولیټیکل پارټي
پاکستان پیپل پارٹی وا چې هغه پوزې لګولو ته نه و پریښې. روزانه به تاسو ته پته ده سو موټو، روزانه به سو موټو، کله په سبانه او کله په سبانه ځای ته تاسو ته پته ده. داسې سې منډې په شان د حساب کتاب و. او پاکستان پیپل پارٹی سم حساب کتاب و. اوس هم دغه ګیله کوي چې موږ هغه وخت کې افتخار چودري په ذریعه موږ نه و پاتې شو. بیا تاسو وکړه زاید صاحب فایزی شاه صاحب، فایزی شاه صاحب د پاره د اعجاز الاحسن صاحب قرباني ورکړله. مظاهر نکوي صاحب او خو مې اعجاز الاحسن زو کې چې هغه راتلونکي چیف جسټس وو، او هغه ته په خپل دغه تین رکنی بینچ کې هم چې کوم دی راکم چې ټاپ تری سینیئرز هغه ته مین لانجه د دنه وه، هغه ورته وایي چې دنه اختلاف و، هغه یې مطالعه لري کو. دویم زاید صاحب هغه په خپل وخت کې پاکستان پیپل پارټي راښکلې وه، د خپل وخت کې پاکستان تحریک انصاف ګوره لحاظ صاحب مسله دا وشوه که نه چې تاسو ته پته ده موږ دا نه وایو قانون مطابق چې هر یو پارټۍ سره هر یو شخصیت سره که عمران خان دی که نواز شریف دی هغه سره چې سم کېږي ودي شي خو د قانون مطابق ٹھیک شو. قانون نه چې کله سیزونه بار شي یو خو ګوره د پی ټی آی دا ډېره غټه بدقسمتي راغله چې د سره وکیلان راغلل، وکیلان ټیک ته قانون مطابق خو هغه سیاسیان نه دي دقه غټ خبره کاش چې پاکستان تحریک انصاف د دې خبره نه زده کړي چې جنگ ګټل زاید صاحب دا د سیاسي میدان کار دی. خبره دا ده ستاله چې تاسو ته خپله پته ده په پولیټیکل پارټو چې سخت وخت راشي نو هغه دا سخت وخت نه وکیلان نه وباسي هغه سیاستدانان وباسي. ګوره بله دا خبره وشوه لحاظ صاحب غټه مسله دا هم وشوه چې ګوره تاسو ته پته ده چې پی ټی آی وکیلانو دا په عدالت کې خاص کر ثابته نه کړې شوه. یوې دا عدالت ته دا ونه ویلی شو چې عدالت صاحبه ته د پی ټی آی په آئین باندې فیصله کې که نه د پی ټی آی آئین باندې دا فیصله وشوه که نه کنه د پاکستان د آئین باندې فیصله بالکل که د پاکستان په آئین فیصله کې خو بیا د الیکشن کمیشن آف پاکستان فیصله چې دا زیاتې دی ٹھیک دی او کنه د پی ټی آی په آئین د فیصله وکړه نو بیا خو ټیک ته نشان دیتې واغېستو د هغې آئین کې هرڅه لیکلي شوي نو عدالت کې پرون د پی ټی آی په آئین باندې فیصله وشوه. یو دا یو پوینټ ٹھیک ته لحاظ صاحب بله ګوره دا خبره ده لحاظ صاحب چې هر نو مئی باندې یو واقعه وشوه دس مئی باندې هر سړي وویل موږ هم دلته ناست وو کورونو کې خلکو موږ ته رنګونه وکړه په هغه شپه باندې تاسو ته پته ده هر چا هر یو سړي چې دی په هغې باندې بد وګڼل ٹھیک ده په هغه توړ پوړ باندې هغه روزانه موږ چې پر ریډیو پاکستان تیریږو موږ ته رایادېږي چېره ده خو ګوره لحاظ صاحب ټولې پاټۍ خو دا حرکت نه و کړی که نه ٹھیک ده کومو کسانو چې حرکت کړی هغه ته ونیسه دغه کبا بیا موږ وکتل د نو وکیلانو دا ثابته نه کړی شو لحاظ صاحب په عدالت کې حالانکه د ګوهر صاحب بیرسټر ګوهر صاحب په عدالت کې ولاړ او دغه په کور باندې اټیک وشو ٹھیک ده عدالت کم از کم وکیلانو دا ثابته نه کړی شوه چې یاره پی ټی آی په 9 مئی یا 10 مئی چې کم خلک شوي دي هغه خو موږ مزمت کوو ټولو مزمت کړی دی خو دا باقي نورو سره چې کم صورت حال روان دی او موټر سره چې روان دی یا نورو خلکو سره روان دی نو دا هغې کم از کم عدالت ته کنوی نه کړه. بیا خبره بله خبره داره تاسو ته پته ده چې ټولو خپل سکور چې دی برابر کو ٹھیک ده بظاهر داسې ښکاري سکور برابر شو تاریخ به هم دا لیکي لحاظ صاحب چې سکور برابر شو چیف الیکشن کمشنر چې کوم دی لحاظ صاحب هغه ته د عدالت نه تاسو ته پته ده د جیل نه یو خبره لاړه او ورته وویل چې دا درې ممبران چې دي د الیکشن کمیشن آف پاکستان په دې به آرټیکل 6 لګوم د هغې نه مخکې د چیف الیکشن کمشنر حوالې سره د پی ټی آی رویه چې کومه هغه ډېره ښه نه وه معانده نه چې څه ته وایي هغه شان رویه وه نو ظاهره خبره ده هغه هلته یو پارټي دی فریق دی بیا تاسو ته پته ده چې زمونږ بل چې کوم مشر دی غټ عہدیدار دی د هغه د راتلو دپاره هغې جلوس وښکې وو چې یاره دا روانه شي او هغه لانګ مارچ یې کړی وو چې دا کم از کم په دې عہده باندې رانه شي. دوه درېیمه خبره دا ده دوه کاله مخکې د هغې نه د چیف جسټس هغه ته احساس و چې دا چیف جسټس راځي د هغې د ودرولو لپاره عمران خان صاحب حکومت استعمال شو او هغې یو حرکت وکړو ٹھیک شوه اوس هغه حرکتونه لحاظ صاحب کوم حرکتونه چې وشو ټولو چې دی خپل سکور عمران خان سره برابر کړو بس نه څه طریقه باندې چا جیل ته ولېږه لحاظ صاحب ٹھیک شوه چا اوله پاټي دغه کړه چا اوله پاټي ماته کړه چا اوله څه وکړو چا اوله څه وکړو لحاظ صاحب د دې نه دا ثابتېږي چې زمونږ پاکستان اومه کشان ته په ځای باندې ولاړ دی دا کوم خلک چې موږ په دې غټو غټو دفترو کې موږ ډېر واړه واړه خلک کېنولي دي هغه د پاکستان او د خلکو هېڅ قسمه څه پروا نه کوي لحاظ صاحب هغه صرف خپل سکور سیټل کوي ٹھیک شو انسانان یو کنه ما سره چې څوک بدو کې زه به څنګه سره بیا حکوم ٹھیک ده نو دا سکور چې دی دا سیټل شو او د دې اثرات چې کوم دي لحاظ صاحب زه تاسو ته یو خبر وکړم د دې اثرات شاته چې دي دا ډېر خطرناک دي د دې په نتیجه کې هر حکومت کو جوړ شي که هر چا حکومت جوړ کړي لحاظ صاحب تاسو ته پته ده په جرمني کې حکومت جوړ شوی دی هغه ته
امپل گورنمنٹ وی د دریو پاتو په پیل ازل د دریو پاتو حکومت جوړ شوی امپل سره وی تاسو ته خو پته ده د اشاره چې لګیدلې دي کې یو سړی په روډ باندې یو شنی یو زیړی دا ځکه حساب کتاب دې زمو خدل ته دیار لسو پټو حکومت اوس د دینه پس که هر حکومت جوړیږي له حساب او دغه پارٹی پکې نه او دا د لطیف فیصله موجودی دا نور څه موجودی د پولیس کاروایی موجودی نو بیا له حساب ماده نه کاری چې بل حکومت چکم دی غدوم رډیرو چلیږي هغه هم د 15 میاشتې 14 میاشتې چې بل حکومت چلیږي چونکی زو په دې دا سیګمنټ هم ختمو خو په دې سیګمنټ کې ټول نغټه خبره ده چې د قاضی فیضی صاحب په فیصله باندې ټول نغټ اعتراض چې ماهرین قانون کوي ادا ده چې په ملک کې دوه سیزونه یو قانوني یو آئینی قانون د آئین تابع دی آئین د قانون تابع نه دی بالکل ټک شو د آئین په رڼا کې قانون نه جوړیږي او د آئین په رڼا کې چې کوم متصادم یا قوانین زاید صاحب ختمي دا غیر منلو ضرورت نشته هغه ختمي هغه ختمي دا لا ډپارټمنټ صرف د دې لپاره ناستی چې یو داسې قانون جوړ نشي چې هغه د زاید صاحب صحیح د آئین متصادمي یعنې ته هر چاړه کېږي چې د غلو له دوی له لاسونه کټ کی د ماشومانو سره جنسي زیاتی کوونکي په چوکونو کې زوړږي خو آئین د دې اجازه نه ورکوي چې آئین د انساني حقوقو چارټر باندې دستخط کړی دی نو هغې وجې نه هغه آئین د هغه فریم نه وتی نه شي نو د دل د وجې نه ستا لپاره ماکسیمم سزا 5 ده او هم ډېره په طریقه او پټه ده د دې وجې نه د قاضي فیضی صاحب متعلق دا دغه دی چې هغه فیصله په الیکشن 2017 کوله نه چې هغه فیصله په آرټیکل 17 بالکل اے په 17 بی په دې باندې کړو د دې وجه نه داغه فیصله باندې دا دغه داړو بیا خو ټول له پازیټیو سیس چې کوم مازه یې څه بولی دا ډیر خصیص دی او هغه غټ کمال دا دی پاکستان تحریک انصاف بایکاټ نک پاکستان تحریک انصاف بیا هم ویللې چې مونږه انتخابات تو آزاد بزو خزوبا نن تورخم بارډر په درې مورز باندې بند دی صحیح شو دا څه وجه ده او حالات سری الیکشن سره دغه تړل هم کو ګورو چې دغه ساسرات یې رازو دی وړي چند می روستو ویلکم بیک ٹو دا شو زید صاحب نن د تورخم بارډر درې مورز ده چې بند دی درې ورځې وړاندې د ماسخوتن دا ټیم هغه وخت تورخم بارډر بند کړی شو چې پاکستان وویللې چې نور څوک هم پاکستان ته کوم د ټرک ډرایور راځي هغه د پاره دا لازمي ده چې هغوی د ځان سره پاسپورټ ساتي هغه پاسپورټ دی خیر دی ویزه نه خو پاسپورټ کار افغانې دی کار پاکستان دا لازمي دی چې کوم ټریډ د پاره کوم چې ټنل کې نه چې کوم خلک پیدل تلونکي راتلونکي دي هغه د پاره خود وړاند دی نه پاسپورت نو ویزا هم لازمي ده اوس پورې به دا افغان ډرایوران چې کوم دی دا په تذکره راتلل یعنی افغان سټیزن کارت به یو قسم له جوړ کړو او هغه بدلتا کېده اوس پاکستان نه هم دغه شان دغه دوه وو خو د پاکستانی ډرایور سره به بیا هم وی پاسپورت لازمي وو اوس پاکستان ملګرو چې نه پاکستان تک راځي که هغه پاکستانی ډرایور دی که هغه افغانی ډرایور دی د دواړو سره به دای د ویزې د پاسپورټ لازمي ویزا لا ته حال نه ده لازمي افغانانو د دې شرط منلو نه فلحال انکار وکړه او بارډر یې بند کړه نن درېیمه ورځ ده بارډر بند دی په پاکستان او د افغانستان په پوله باندې روزانه د 400 تر د 1500 پورې ټرکونه اوړي راوړي دې کې ټول ټرکونو کې تجارتي مال وی یا د دیزی نزی یا د هغه زی نزی په دې باندې باندې نن موږ خبره کوو شکیل وحید الله صاحب دی تاجر هم دی د قومي وطن پارټۍ په شرط خو مین دا کار چې کوم دی د جیمز چې کوم کار د قیمتي کانو چې کوم کاروبار دی کی هغه موږ سره په لاین دی شکیل وحید الله صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام جی ډیر مننه تاسو شکیل وحید الله صاحب بارډر خو موږ وضاحت وکړو درې ورځې بندو دره توی نن مذاکرات چې کوم شوی دي په بارډر باندې لږ د هغې حال را ته ووایې سم مذاکرات شوی دي او آیا څه نتیجه هم راوتې که نه ده نن چې کوم مذاکرات د دواړو ملکونو د اعلی حکام په مابین چې کوم شوی دي هغې غاړه
هغه سه واضح پیشف خو پکې اون شو ناکام ورته هم نشویلې دغه چې ناکام ورته وای نه دی مته چې بالکل یو فل سٹاپ پورې کې خو یو ډیډ لاک موجود دی اگر ډیډ لاک چې تر څو پورې نه ختم شوی نو دا مطلب هم دغه شانت روان نن موږ په خپل تلو د خیبر چیمبر اف کامرس پرزیدنت په خپل مو او هغه سره نور چې کوم دی ملګری مو حتی که چې موږ لاړو صورتحال موږ وکت نو صورتحال خو انتهایي لکه ګمبیر داسې دی چې په سونو ګاډي هلته کې چې کوم دی د روډ د پاسه ولاړ دي په هغې کې سبزي هم ده په هغې کې فروټ هم دي ایون پاکستاني ټریکټر چې کوم دی نو د هغې ایکسپورټ دی افغانستان ته یا سینټرل ایشیا نورو ملکونو ته دغه شانتې نور کافي سامانونو شلټریزې ګاډي چې کوم دی هغه ځای په ځای باندې ولاړو نو دا پوزیشن چې موږ وکتل نو بیا تور هم ته چې موږ ورسېدو نو هلته مقامي چې کوم کلیر ایجنټانو هغوی سره ملاقات وشو هلته چې کوم مقامي ټرانسپورټرانو هغوی سره ملاقات وشو نو د هغې په وجه د هغوی نه ډېر ښه معلومات چې کوم دی هغه نورو موږ ته ملو شو اور هغې کې بنیادی طور باندې لکه د دې خلکو ګیلې دا دي چې د ویزا خو ټیک سه چې هغه یو قانون دی یو اصول دی هغه دوی وایي چې موږ اوبېږو خو دا اچانک فیصلې چې د شپې وشي او د سارې فورن بیا اطلاع راشي چې ګیټ بند شو نو د دې پوجه باندې موږ ته ډېر لوی نقصانونه دي ترانسپورټران دا وایي چې بې د دې اچانک فیصلو موږ ته مسله دا راشي چې زموږ ګاډي بیا په هفتو هفتو باندې ولاړي په موږ باندې کرایه نه روړي دې کې ډېر ډرایوران نن داسې لحاظ سره موږ وکتل چې هغوی سره د جیب خرچې مکمل طور باندې ختم شوي دي لکه هغه د کراچۍ نه را روان شوي دي د لاهور نه را فیصل آباد نه را روان شوي دي دلته ظاهره خو وایي چې هغوی سره دونه خرچې وي چې هغوی په د درې څلور ورځې تېرې کړي بعضې ډرایوران نن موږ وکتل چې هغوی موږ د کور نه نورې پیسې نن په مختلف طریقو باندې راغوښتې نو داسې یو عجیبه صورتحال دی موږ په لاره باندې وکتل چې کافي سامانونه دي داسې چې هغه د افغانستان ته د ایکسپورټ لپاره دلته کې ګاډي ولاړ دي او ظاهره ده چې هغې غاړه به هم دغه صورتحال وي دوی وایي چې د ویزو چې کوم شرایط دي هغه موږ منو خو د اچانک فیصلې چې په موږ باندې راشي دې لاسه موږ بالکل تباه وبرباد شکیل صاحب که موږ د نومبر اخیری هفته راوالو د نومبر په اخیری هفته کې هم بارډر ټریډ بند کړی شوی و او د هغې کې هم دا نقطه ایښودې وه دوی له تقریبا شپږ یا اووه هفتې ټایم هم ورکړی شو چې تاسو په دې کې د خپل ډاکومنټس برابر کړئ دا مو ته ویلي شي دا بلنی ځل نه دی دومره خو د شپې هم فیصله نه وه بیا هم دا ایشو راتلله دیکھ جی لحاظ صاحب د دوی چې ګورې چې کومه وینا ده هغې وینا ته لږ ګورو چې هغې کې حقایق څونه دي په افغانستان کې چې زموږ پاکستاني کومه ایمبیسیز دي نو په هغې کې په ویزه چې کوم دی نو په هفتو نه په میاشتو په انتظار باندې هم نه ورکړی کېږي او میاشت پس یا دوه میاشتې پس چې کله د پاسپورټ ورکولو ټایم راشي نو عموما ورته دا ویلي شي چې تاسو ته ویزه میلو نه شوه ډرایوران دا وایي چې یاره موږ خپل ویزو پاسپورټونو حصول پسې منډې وو کو موږ روزګار وکړو دوی تجهیز دا ورکوي چې یاره که چېرې موږ ته په بارډر باندې سټیکر ویزا هغه موږ ته لګول شروع کړي نو زموږ دواړه طرفیان ډرایوران چې کوم دی کوم ټرانسپورټران دي هغه زیات نه لس ورځې یا دولس ورځې هغه تېرېږي د هغې نه زیات دوی نه تېرېږي ځکه چې دوی واپس ګاډي خپل سټېشن ته بوتلو چې کوم دی نو لازمن وي د هغوی لپاره د نور مالونه لوډ کولو لپاره نو هغه وایي چې زموږ یو ډرایور هم داسې نه وي چې هغه لاړ شي هغه هلته کې چې کوم دی نو په میاشتو باندې پاتې کېږي نو که ته د ایمبیسو د چکر نه موږ وباسي او په بارډر باندې موږ ته سټیکر ویزا موږ ته شکیل صاحب دوی خو حکومت پاکستان خو لا د ویزې شرط هم نه دیغه پاکستان خو چې صرف پاسپورټ جوړ کړي په هغې باندې راځئ نه جی په پاسپورټ باندې ګوره په افغانستان کې پاسپورټ جوړېدل چې کوم دی نو هغه ځان له یو ډېر لویه مسله ده هغوی دا وایي چې زموږ بین الاقوامي هغه منل چې ورته موږ وایو زموږ د پاسپورټ هغه اهمیت یا هغه ضرورت بین الاقوام لا نه مني نو موږ ته د هغې د حصول کې یا د هغې د پیپر یا د هغې هغه ټول چې کوم فارمیلیټیز په هغې کې شدید مشکلات دي بهرحال دا مسله خو د افغانستان ده زه زما خپل چې ما نن کوم صورتحال وکتل چې نقصان چې کوم دی د یو ویزې د په وجه باندې د دواړو طرفو د ملکونو او بیا زموږ زه خپل پاکستان خبره کوم چې پاکستان دې ټایم کې شدید مالي بحران دی موږ ته د
سپورت ډیر سخت ضرورت دی. صرف مسله د افغانستان لحاظ خان نه ده چې افغانستان ته مال لاړ او د افغانستان ته راغی، بلکې موږ نه د دې مسلو په وجه باندې د سینټرل ایشیا چې کوم منډی دی هغه زموږ د لاسونو نه روانې دي، په هغې باندې د ایران او په هغې باندې د هندوستان او د نورو ملکونو قبضې روانې دي. نو که دا سلسله هم دغه شان د ګیټونه په مختلفو بهانو باندې بندېږي، نو دغه سینټرل ایشیا موږ نه روانه ده. نن ما په خپل وکتل تقریبا 35 ټریکټر چې کوم دی هغه افغانستان په لاره تورخم په لاره باندې روانې وي. اوس نه پوهېږو چې دا سینټرل ایشیا کوم ملک ته روانو، افغانستان ته روانو، خو مقصد دا دی. شکیل صاحب، شکیل وحیدالله صاحب، وخت چونکې ختمیږي، یو اخري راته حل څه دی د دې مسلې؟ د دې هر جیدارې مونږ خو چې نن هغوی سره خبرو که چېرې زرته زره د خیبر چمبر د چترې د لاندې مونږ یو لویه جرګه را غواړو چې په هغې کې د اف سي حکام هم وي، د کسم هم وي، د نارکاټکس هم وي، او په هغې کې چې کوم دی نور هم کوم ریلیونټ ډیپارټمنټ وي چې هغه په کې کښېني، او دغه سفارشات چې کوم دی هغوی ته مخې ته ایږدو چې بھئی دا بار بار د دې بندېش په وجه باندې مشکلات دي، مهرباني د دې مستقل حل وباسئ. که چېرې بیا نه روځي دغه لویه جرګه بیا مجبوره وي چې دوی به بیا د اسلام آباد بنیادی پاکستان چکم مسالہ دا دادا حقیقی چھ افغانستان مونگ سرا خبرو کبر پڑی رسیزنو کی تیار نہ دے او داغی دا وجندا مسله دا ګوره له حساب دي کې یو مسله دا هم ده کنه ګوره پاکستان چې دو طرفا تجارتی معاهده خو یو داغی ډیر ضرورت دا سٹیټ ټو سٹیټ خبرې دي. ټیک ده، بالکل. نه دي کې د تاجرانو خبرې شته، نه بګ د ډرایورانو خبرې شته. دار چا خو خپل یو سړی خپل لغت ګوري هغه شان خبره کوي. ټیک ده، لکه مثال دا هر چا خپل یو کمزې پوری شي دغه دایره دا هغه ته ګوري او هغه شان هغه مسلې ته دغه کوي. زما په خیال باندې له حساب مسله دا ټول نه غټه ده چې افغانستان چې څنګه دغه پاسپورت هغه نه تسلیم کړي د کشان ته پاکستان دم دا ډیر غټه مسله ده. پاکستان هغه سره تجارتی معاهده څنګه وکړي له حساب چې هغه د دنیا نه دی تسلیم کړي؟ ٹھیک شو، نمبر 1 خبره. نمبر 2 خبره ده له حساب چې پاکستان کلم دانه دی ویلې چې بارډر بند شي افغانستان ته د سامان نه ځي. بالکل ٹھیک ده. مسله دا شوه چې همیشه د پاره پهل دا غزه نه شوه دی. اوس د افغانستان ډریوران چې زیاده دي زنه کاغه د ویزی طریقه کاری بغیر ویزی افغانستان نه پریدي. ٹھیک شو، نو د دې ځنه چې کوم زی هغه دې زی الته د غی خپل ډریورانو له څه طریقې د غی د پاره دو طرفا ریاست سره ریاست خبره وکړي. ٹھیک شو، یو دا یو پوینټ بل غټه خبره ده له حساب پاکستان یو غټه مجبوری بل هم ده بارډر بندول ویسو غټه خبره ده. تاسو ته پته ده یو سکیم راغلی دی، یو غټ سکینډل راغلی دی د کنټینرو، او هغه کنټینرو سکینډلو کې دا غټه خبره شوې ده له حساب چې یو ګاډی د کراچۍ نه روان شي د یو دغه نه، او 12 غنټې شپږ غنټې پس دی هغه بیا هم کراچۍ ته هغه ټرمینل بل ټرمینل ته راشي، او هغه دا دعوه کوي چې زه افغانستان ته لاړم او بیا واپس رالم. اوس چې ډرایور سره ګوره د دې ځای ډرایور سره مې انټري او دغه ځای ډرایور سره انټري، نو دا اعداد شمار به زموږ به یو ډیټا بینک جوړ شي، او کله خو به هم دا پاسپورټ جوړی له حساب کلس کاله پسې کشل کاله پسې، نو بس اوس دې جوړ کی ته زردار اور کوم خبره ده. هغه هم دا ده چې را پاکستان چې کوم مین خبره ده تجارت صفه خبره ده یو سوتر ادارہ چې پاکستان وای چې سکیورٹی زمون مسلو کې افغانستان انوال دے، او وی دا 13 کال 29 خود کو شاملو ڈیٹا ور کوي، نو پاګه کوي چې سورلت خود کو شامل اور د افغانستان نو پروگرام دغه من روان دی. ایمل ولی خان صاحب ته معافی ملاو شو، معافی شرایط سو څنګه ملاو شو اثرات به سي رازو دی وړي شند می روستو. ویلکم بیک ٹو دا شو رائت صاحب. اول روز منگ پروگرام یو ایسا په پیښور های کورٹ کې پښه وی غلانجه باندې کړې وا کم کې چې عوامي نیشنل پارټۍ صوبائی مشر ایمل ولی خان راغلی او هغه عدالت کې دننه اول خو هغه معذرت وکړو، خو بیا بار ویل چې ماړو کړای نه دی. نن هغه خپل معذرت په تحریری توګه باندې په عدالت کې جمع کړی دی، په تحریری توګه، او په هغه تحریری توګه کې هغه باقاعدہ وئی کہ زما د بیان نه د چیف جسٹس دل آزاری شوی نظم حضرت خواہم. ٹھیک ٹھیک
عدالت کی چې دننه کوم هغه بل مار پټای شوی په هغه هم معذرت کوم ٹھیک ده این پی د سلور نسل نه چې کوم دی د ادب تشدد په فلسفه ده دا ظالمه نقطه را ٹھیک شو او دا کو نو دیو جن چې کوم دی مونږ دا سوچ هم نشو کولای چې مونږ د عدالت توهین وکړو ګوره لحاظ صاحب زه صرف دا وایم دا کی سوسه لکه به هم به تاسو خبر نه وای هغه لی امل ولی خان صاحب یو سوره وړاندې په چارسده کې خپل یو میډیا ټاک کې د چیف جسټس صاحب متعلق په هغه وخت کې چې پی ټی آی ته د بیټ نخه په ولنی ځل ملاو شوی وه هغه راتاو شوی و او هغه وویل چې دا مونږ چې کوم دی په 2013 کې د حکیم الله محسود د لاره په 2018 کې د فیض حمید د لاسه او په 2023-24 کې مونږ الیکشن بیلو نو د دې کې به د چیف جسټس محمد رئیم د لاسه د لاسونو د لاسه مونږ بیلو په هغې باندې د عوامي نیشنل پارټۍ د ایمل ولی خان مقابله کې د پاکستان تحریک انصاف امیدوار فضل محمد خان لاړ عدالت ته چې دا سیز د عدالت په توهین کې راځي د ده خلاف د اکشن واغستلی شي عدالت په لومړۍ پیشې باندې ایمل ولی خان ته نوټس جاری کړ ایمل ولی خان چې بل راغلی عدالت ته نو په عدالت کې هغه خو ټیک ټاک ځای صاحب تاسو ته پته وه درې څلور سوه کسانو سره راغللی او هغه پیشې کې هغه عدالت ته وویل چې ټیک ده بار لاړ شه میډیا سره خبرې وکړه او ووایه چې ما نه معذرت شوی نه کوم معذرت کوم ایمل ولی خان حالانکه دننه معذرت وکړو خو بهر یې وویل چې زه ما معافي غوښتې ده نه زه د معافۍ سوچ کوم او دا د هغه خبره وه چې ویې کړله او هم په دغه وخت باندې د عدالت په احاطه کې فضل محمد خان باندې ولګېد او د عوامي نیشنل پارټۍ کارکنانو په لتو سوکانو ووهه د هغې نه پس نن بیا دغه وشو نن عوامي نیشنل پارټۍ باقاعده جواب جمع کړ معذرت یې وکړه عدالت کیس نمټاو کړو چې ټیک ده مونږ ستا معذرت قبلو الله الله خیر صاحب ګوره لحاظ صاحب چونکې فضل محمد خان دوباره بیا توهین عدالت کې تللی و چې یاره د عدالت توهین وشو زما هم توهین وشو او د عدالت توهین هم وشو اخو ټیک خبره وګوره یو لیډر چې هغه ته اول داسې خبره نه وي په کار چې هغه بیا په هغې معافي وغواړي حالانکې معافي یا معذرت کول دا د بړک پن یو غټ سړي نشانی ده لویه نشانی ده خو مسله دا زما په خیال لیډر بیا هم دی ته وایي چې یاره هغه اول سوچو کې چې یاره زه دا خبره کوم په دې به آیا زه بیا سټینډ والم کوانلم خو ایمل ولی صاحب په خپله خبره باندې بیا هم چې کوم دا تحریري خبره هم ده هغه په خپله خبره باندې سټینډ دی بالکل سټینډ مطلب دا دی چې هغه چې کومه خبره کړې وه هغه په هغې برقرار دی بالکل په دواړو خبرو باندې فضل محمد صاحب په والو باندې هم هغه برقرار دی په خبره باندې هغې هغه مذمت نه کوي ٹھیک شو بله خبره دا ده چې کوم د عدالت حوالې سره د هغه کوم بیانات او هغه باره کې هم هغه سټینډ دخلی ادم دی یو لیډر نه خد دخلی ټیک تر خاص دا غي وجه دا چې هغه سټینډ دخلی هغه په خپل خط کې لیکلي کستا دل ازاری شوی مطلب د دې د لحاظ سره چې ما کوم خبره کړې هغه ټیک تا خو ستا دل ازاری کې شوی نو زما معذرت کوم نو زما په خیال باندې لحاظ بس خبره او ختم شو اوس مخ کې تل پکار دی ته نه خبر زنده قمر زید مروخل سه ولې حضرت اجازه تور کوي د الله پامان